वो तकमील फिल जरह व तादील इमाम अबुल हसनात मोहम्मद अब्दुल हई लखनवी की किताब दे और सफ़ा नंबर 114 मसला उस दलते वो मसला जिक्र कई इज़ा तआरज़ अल जरह व तादील फ़ी राविन वाहिदिन कला ची जरह व तादील मुतआरज़ शी पे यव रावी यव दे सो की जरह कई सो की तादील बयानी फ़जरहु बाज़ुहुम व अद्दलहु बाज़ुहुम बाज़ उलमा दे अगर जरह करदा तजरीह मानसो यानी जहम पे लगोल दे व अद्दलहु बाज़ुहुम और बाज़ अगर तादील कर दे लका फ़फ़ीह सलास अक़वाल और पदी के द्रे अक़वाल दी लका पदी किसी द्रे अक़वाल दी गोरा कला ची मतलब हर यो जरह व तादील राविल पर खाली भी दे सबब कादिह ना या बहु जरह चे मसलतन गैर सलीम भी मतलब दारे ची अगर जरह दे तासुब दी वजह होती दा या दे कराहियत दी वजह ना और कला तादील चे कला खाली भी दी मतलब चे दे ना नबियाव मागी तखलक दगा इल्तिफात न के चसू पूरी वजह नहीं खुदली और पदे के दे अइमो कलाम ढेर मुख्तलिफ शे यो खबर बताओ कुम वो इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह इब्न इसहाक मुबारक की जरह उकड़ा मखामख वरा दे सफ़ा मन 115 की बदी हाशिया मन बरे लिखी फ़कत काल मालिक फी इब्न इसहाक दा इसहाक अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस थी इमाम बुखारी इमाम तिरमिज़ी गटरत उलमा दे अमीरुल फिल हदीस हुई और दे इमाम मालिक दज्जाल वली दी नागा दी किताबों के दागे जिक्र नहीं ची हुबल यवजे न माता आगे पता वला गिदा चागत दज्जाल पदी वजह बिलो नुकर का गल कुंदा हाशिया कराई इन्नहु दज्जाल मिन दज्जाजिला वो अलग विदा दज्जाल दे दज्जाजिल ने मतलब से दज्जाल दे दज्जल के वकाल फी शुअबतो अलान के इमाम शुअबा दे इब्न इसहाक चे अमीरुल फिल हदीस थे दद बार के इन्नु अमीरुल फिल हदीस ताव तब गोरे दा पतो लगाए चिदा सोकते अल्लामा इब्न इसहाक दा अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस थे तवज्जो कवाई चा अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस ता दादा से चे खालिद बिन वलीद पे इराक की वाला का फतह कड़ा अगत पे ऐन तमर बोली ऐन तमर या वाला का अहमा चलता कजूरी बडेरे वी आबाद इलाका चगाए फतह कड़ा नुचावत वे चे या खालिद या अमीरुल मोमिनीन दलता खुचदे यो चरते लका दी सायान यो मदरसा दा नगे राजे चुजू आओ कि चले फल नजहब न कल लाल न अगे के सलेख न तालिबान सबक हुई नो खालिद बिन वलीद होते तासक मुंग सबक हुई वैसे सबक है वे मंगा ईसायान लका और दे ईसायान पो दगा दिन मानियो और मंग सबक खा नगोते बस सही देता सो पाते ता सजीस नहीं तो कचता सो मजहबी खलक है अगर चिता से पता निश्ती लेकिन बाहर हाल दे मजहब सर मुंसलिक है जता से मा न चकल आगो तसवन हुई न पर आगे चागा टोलो कसान ईमान रावड़ो ऐन तमर लड़ाई वाला कहा पे इराक न कला की यो सलूर कसान चदे दासी यो पके सीरीन चदागा औलाद बे मोहम्मद बिन सीरीन पुन मशहूर यो पके युसारो लखा बल पके चदे दे तारिक बिन जियाद चदे चकम मौलाओ आगा उलका नु सलोर कसान यो दे हसन बसरी दगाओ नु दुदू असल के दा मशरान असल की चिवू नु दालका ईसायानु नु मोहम्मद बिन सीरीन रुस्त पर नस्ल के ब्या दे अगव पिंजो जामुनु अयो हफ्सा बिनत सीरीन वा लुल मुहद्दिसी हदीस कुल्लुल इमामान और दो खबर युसार के दा मोहम्मद बिन इसहाक दद प्लाच इसहाक देगना अमीरुल मोमिनीन हदीस पैदाश वो पदी लुई आलिम मानी इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह जरह करदा और प मक्का की वतविल दा दज्जाल दे आ इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम और धानगे इमाम शुअबा चे अमीरुल फिल हदीस से अगो अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस दे नदे सवा जरा असल खबर दावा चे दकल तारीख दा कौ कना नदम इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह प मवाली किस्मार नु मवाली पर दरे किस्म दी दे अरब यो मवाली हागा दी चागा आजाद करदा गुलाम दी ऐताका होते हुई नागे के इमाम मालिक नो अखो असली बल मवाली आगे दी अक़द मवालात कड़ी यो बल से दूसरी नबाव कड़ी पर आगे मानी चिदे देगो परवरिश शवी लका वल्लजीना क़दत ऐमानकुम फातुम नसीबहु पायात मीरा सरदा मनसुख शवी दी बया दे मगा मवाली दे चे देगो मशरान देगो प मशर मानी ईमान रावड़ी देगो पल्लास लका इमाम बुखारी ते मवाली विल दी नगे पदी विल दी चे देगो निकचे कमो कना आगे चे दे यमन दी बादशाह पल्लास ईमान नजक मवाली
نو موالی هر چا ته غلام نه وی لکه موالی باندې دا نه چې آزاد کړه غلام نه دلته د موالی وي نه دی د دجال دی دجاجل نه زه خو د موالی نه نیم امام مالک او بعد یو وجه بلوم خیله کدلتا دا علامه سے ذکر کوي فانه لما قال ابن اسحاق کله چې اسحاق وی کنه اعرض علی علم مالک فانا بطوره و د امام مالک دا خوم چې د کندو چې په ما باندې پیش کوي د علم د کندو په ما پیش کوي نو اوزاغ باطلم نو دا خبر امام مالک ته ورسره چې دا کلمه خو د جفا ده نغبی التي لولا جلالته من قالها وما نرجو من عفو الله ان فلتات اللسان عند الغضب دا اصل کې د انسان لغزش ته لکه د جبی چې کله په غوسه کې راشي پهله کنه دا قطع اثر کې نه د لکه نغوی د علم په ما پیش کړه خو مو د توای په ما پیش کړه علم لکه زدا باطلو ملکا نو په دغه وجه وی دا چې د معاصرانه دغه د لکه اعتراض دغه وک حالانکه شوبه وی ادامیرون فی الحدیث ته او شوبه امام دی الله کلام فی ذالک دغه په امامت کې چا کلام نه کړی و امامت مالک فی الدین معلومه او د امام مالک مطلب امامت معلوم دی لا تحتاج الى برهان التم دلیل ملت ضرورت نشین فهذان امامان کبیران اختلافا فی رجل واحد من روات الاحاديث دا دوه امامان دي که شعبه دی امام مالک دی او دو دوه اختلاف کړي دی یو سړي په باره کې روات حدیث نه ويتفرع على هذا اختلاف فی صحت حدیث من روایت ابن اسحاق چې آیت روایت ابن اسحاق صحیح دی یا نه اپوزوب کې نو اصل کې خبردار چې کلام د شعبه او توثیق ابن اسحاق لرا نو مطلب دا شی دا صحیح دی لکا ځکه چې دا ابن اسحاق قط امام دی لکا او روایت دی هغه یو دی ائمه دی امامان نه ثابت شي چې هغه شعبه دی او اسحاق حجت ته پر روایت کې او نو دا خبر دی روات سقات دی نو ګورا نو اوس بده چې دی تعدیل کو وقد یجل الامام الاخر کله کله بل یو امام مولوی کی کلام مالک وقد هی فی ابن اسحاق چې هغه قطع کوي قطعا لګي عیبدار کوي په اسحاق کې القدح الذي ليس وراءه وراء رائد چې هغه قدح چې هغه نه رسو شي نشتی ها نو بدل ته سکای نو اوس یو وی چې حدیث دی هغه ضعیف دی هغه باندې جرح کوي ځکه هغه چې ابن اسحاق غیر مرضی دی غیر پسندیده سره دی ولا يساوي فلسن د پیسې برابر نه دی فیجب رد خبرین فيه صام بیا دغه خبر د رد کړي شي کنه نو په دغه سبب د اختلاف معنی حاصل سي اختلاف ته ایوم په تصحیح او په تضعیف کې چې هغه دوه مترفه د اختلاف نه ځکه دغه د دوم علم دی دوم علم دی نو لہذا دغه د علم وجه ما تاسو ته خوله چې امام مالک رحمت الله علیه دا چې دی په دې وجه معنی ویلو لکه نو چې دا ویلو نو دغه وجه نه هغه پاره معنی جرح وکړ امام مالک ګورو دغه یو دوه وجه خي فی ثلاثه اقوال احدها یوداد چې ان الجرح مقدم مطلقا کہ جرح مقدم وی مطلقا ولو كان المعدلون اکثر اگر کہ تعدیل کو ان کی زیات وی نقل الخطیب دا خبره خطیب بغدادی نقل کړه د جمهور علماءنا وصححه ابن صلاح علامه ابن صلاح دی تصحیح کړه والامام فخر الدین رازی والآمدی وغيرهما دین علاوه من الوصولین چې اصول کې غټ عالمان دي اغم دا خبره کړه لکه لأن مع الجارح زیات علم ځکه جارح سره که زیات علم دی لم يطلع عليها المعدل چې په هغه باندې چې دی په هغه باندې معدل چې دی مطلب نه دی رسیدلی نو څوک چې جرح کوي هغه څخه علم زیات شي چانه هغه څخه چې علم چې زیات شي لکه د شي نه د معدل نه لکه ولی جارح مصدق ته معدل لپاره فيما اخبر به چې هغه خبر ورکی په هغه کې ځکه جارح مصدق دی ولی معدل لپاره فيما اخبر به ان ظاهر حاله ظاهر حالنا الا انه يخبر عن امر باطن او جارح چې خبر ورکی د امر باطن نه چې خفي دی معدل نه نو چا علم زیات نو د جارح علم زیات شو د معدل نه ځکه د خو صرف دغه صفای سترې کی او د په جرح کې معلومه ده چې دغه جرح زیات علم ملاو شي کنه نو ځکه وجنه د جارح علم بچی دی هغه با دغه ویلک نو جرح به مقدم وي په تعدیل باندې دا ظاهری خبره ده چې کله تعارض د جرح او تعدیل راغی د مجاهلونه او دویمه خبردار چې طالب بردا ثابت شو چې کلام د مالک قادح نه په ابن اسحاق ولی تاو په جدا چې انه خرج مخرج الغضب چې د هغه خبره د غصې په وجه باندې راغلی چې امام مالک لا مخرج النسخ للمسلمین باغی کې مخرج نه د نصیحت مسلمان لپاره نو لہذا هغه معارض نشه په ابن اسحاق کې جرح لا نه ها
وثانی ما دویم خبر دا ان کان العدد المعدلین اکثر ک تعدیل بیانون کی عدد زیات وی نو قدم التعدیل بیا په تعدیل مخکې کړي شي. حکا الخطیب دا خبر نقل کړه خطیب بغدادي په کفایه کې وصاحب المقصول هم ذکر کړه فإن کثرة المعدلین تقوی حالم ځکه معدلان چې زیات وي ناغه حالات لقوي کوي وقلت الجارحین او چې جارحین کم وي نو تضعف خبرهم یذوب کیږي دغه خبر لکه وقال الخطیب هذا ختم من توهم دا خطا دی اچانه چرته وهم چې چلن المعدلین وان کثروا معدلین اگر چې زیات وي لیسو یخبرون عن عدم ما اخبر بالجارحون ځکه اغونه دي چې خبر ورکړي د عدم ما د نشوالي د هغه څه چې هغه من خبر ورکړي جارحین چې کم خبر ورکړي نو دغه عدم خودو نو ورکړي خبر لکه نو معلومه ده چې جارح سره علم زیات شو ولو اخبروا بذلك کاغم خبر دغه ورکړي لکان شهادت باطل نفي نبا شهادت باطل شپه نفي معنی لکه صحیح ده کنه. ها وثالثها او دریم خبر ده نو تعارض الجرح والتعديل کله چې متعارض شي جرح او تعديل فلا يترجح احدهما ترجیح احدهما ته ورنه کوي الا بمرجح کدي ترجیح لپاره وجوهات وي او دا خبره حکایت کړي نقل کې ابن حاجب قضا فصل العراقي فی شرح الفیہ او دغه تفصیل کړ د امام عراقي په شرح الفیہ کې سیوطي په تدریب کې وغیرهما او د دینه علاوه نو شیخ وی قلت زویما وقد ذل پسلاو شوی دی قدم کثیر من علماء عصرنا زمان د زمانه د علماء ډیر قدمونه د پسلان شکار شوی دی خویدلی دی بما تحقق عند المتحققين په ارسره چې هغه ثابت شو متحققین چې ان الجرح مقدم للتعلیل چې هغه داوي چې جرح مقدم په تعلیل باندې ولی لغفلت من التقید والتفصیل ځکه غافل دي د تقید او تفصیل نه ځکه یو جرح مقید ده او دا رنګ چې د عدالت مقید دي او تفصیلی دي نو ګویا کې دوی ته تقید تفصیل نه معلوم غفلت شکار دي دغه وجه خبره کوي توهما منهم دا وهم دي دوی نه چې ان الجرح مطلقا چې جرح مطلقا اي جرح کان کما جرح چې من اي جرح کان کم یو جارح نه چې وي په اي شان اي په کم شان براوی په حالت کې وي نو کان مقدم للتعلیل مقدم په تعدیل من مطلقا نو دا سندا اي تعدیل کان چې کم یو عدالت وي من اي معدل کان کم عدالت بیان کون کې نوي په شان اي راوین کان د کم یو راوی په شان کې وي ولي سلام ورکما ظنو حالانکه معاملہ داس نه لک څنګه دو ګمان کړ دے بل مسله بلکې مسله دا دلتا اي تقدم الجرح والتعديل مقدم بو جرح په تعدیل معنی لیکن مقیده چې کله هغه مقید وي به یکون الجرح مفسرا چې جرح مفسر وي تفصیلی وي ځکه جرح مبهم غیر مقبول مطلقا علی مذهب السوی صحیح مذهب مطابق چې هغه دغه نه د لکان فلا يمكن ممکن نه دا يعارض التعديل چې هغه معارض تعدیل سره و ان کان مبهما اگر چې هغه مبهم وي.